کوم ګرانو کتونکو زستا سرو رسید کشتی د خپل پیل نه نیخ پنیر تاسو ته درې د خیر خیګر پروګرام سره دی وخت سره ما سره یو دوه غریبانان ناس دي چې د هغوی پلوسه ګیلي دي او څه خفګانونه لري او دی څکه چې د هغوی سره څه مسلې دي هغه مسلو راپاره راغلي دي او د خپل مسله تاسو بیانوي زومې درم چې دوی دا مسلې به مخکې چارواکو ته مورسي او کم خلک چې امداد پول والا خلق تھی ابھی تم روسی کہ اچھا سکے در دی مجموعان سر وفر امداد ہوتی اور خاص کر انسانی حقوق والا کم خلق تھی کم دی نو ابھی تم زیادہ تر ہم کوشش کو اٹھول مرکور دے جتاب لیگی اور دون شیر کو جاری کردہ پل پیغام رسو نو ما سرا ناس کی دا مرگری زبی میں تپوس کم سلام علیہ وسلم اور کم مرگر بارے پل نم خطیز ہوا یہ مرگر ہوتا ما نم نواقشا دے اور دون اوقار خیش کو سمدن کے مرگر تاب سا مسئلہ سرا ما دا مسئلہ دا چھو پا پٹھے کی گیرے با اٹھے مزیاد کر رہا گیرے اوس یو پټه کې ما موږ لري مش پر دې نه تاسو وره دا تیمري دې کنه دا ډېر ډېنګي په سیدا دیم نمبر ما شي کنه موږ دې کم اس کم 300 کسان را کړی دا دې ما دې باندې ما تقریبا 1.5 لاکھ روپے لګولې اوس یو شو کړ دې دا کار سرکاري شو ما باندې پیسې ډېر زیات شي اوس زه هغه کریم دې ګمارې لراغلم بارانو کنه نارې کې کار پن شو نارې چې اوس واپس لاړ ونه ایما سرګن په دې خبر روان شو چې تا اور پدې نه ورې اچولې او ټول نو ولې لاړې نو ما وته چې ونه زه د پاکستان نیمه زما له ورته کرش ترې نو په خبره ما له غیلې زور مړه کوست زه راغلې ما په خه دغه باندې راغلې په جنگ جګړه نه مړه په لګه زورونه هغه ما له پدې وجه پدې اور په وجه راغلې اوس تا بټې مره پیسې دي اوس ما ته تقریبا د بټې ما د سلو نیم لګ روپې دي په لګه لګه باندې دا سیوا شو نه کله یوي یوي پټې ته او کار ته سره وو مزدوری تاسو نه پیسې ولې دینه مخکې لري چې دا څه مسله ده پیسې هم دا ډېر مې کې راشته دا سم مجبور نه غلې و دا څنګه مور بیمار و نړۍ لپاره مې راشته په هم پکې الله واه شاد اپریشن و راځو خو سره خو پکې الله واه شفا دا پیسې سرو رو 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 دې دې شو دې دې درو را سي دې کنه لګو دې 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 شو څنګه دا ورکول و بس نشته دې او دا بټې وړا چې کوم نیو ویز دا په خلاص اوي نو دا خو کا پکې لکه چې بل زړه دې استاد وو سه وې دا څه بالکل نه شایو خبرو نو ښه د الیکشن لګراغله باغې باندې ډېر ورون راکا آیا طاله د الیکشن لرات لکه ضروري وجه تراتې نو زه خو خامخو زه کې نو د پاکستان سیدونکي و زمام یو د جوړی کې ووټا نو اوس دې خان پر پکړه دي چې لکه تو خدای نشم ویل چې ما او د یاد ته واچول یاد ته واچول په لکه بهر خبره کومه چې یو مزدور کارا چې هغه په دې دور کې په خپل بچی پر سکول نشي ویلې په بټه کې کار کوي بچو سره خپل خېټ په انګلیش پالې او بیا هم دونه فکر وته راځي چې خپل وطن کې اور په ما دي مورې لړ ادم او په هر حال در خلک کوم دا یو سوال دی چې تاسو را پاره یو سړی راځي کوټ د پاره او دا کافي اونن چې کوم مشران جوړ شي وي د ملک یا جوړی کی با اغه د پاره مې سوال دی اغه تم یو ریکوست دی او درخواست دی چې دا خلک کوي تاسو لپاره دونه بوجي کوي تاسو کوم به خو پتا ته جوړی دي چې دې له حق تاسو کې او په دې حق تاسو نه کوي نو کم از کم د دې امداد وکړي چې دې سره خپل منګونه غم ته یو غریب سره او تاسو سره بیا دې غریبانو څومره غم دی او بل مرګري ما سره ناستې د دې هم دغه پټه کې کار کوي دې سره به څوک خبرې کوي السلام علیکم وعلیکم السلام خپل نوم به پیش کړو زما نوم د دې د خپل پیش کړو چې تاسو سره مسله ده په پیسې سره پټه وایي او دې په نوم سره سره دې د کوم دی دا زما والد صاحب بیمار او غدیا په پټه کې مرسته وکړه او په دغه وجه مې پیسې راغلي او اوس را دوی تا په سوي په سيرا کې کار یاره دې موږ روزه کې کار کوو زمونږ نوم مضبوط کوو نو د بټه په پیسو باندې کار لکه دو 300 کې ورځ زمونږ جوړه ده 3 کسان لګي او نو پای باندې کار لکه دو اختر ته لګي ورځ پاتې مو ودی یاره چې لګي بولته دې ځان سرکارانو سره وکړو نو یاره لګي جوړو کې ورځ ورځ زمونږ باندې بچو دا جامې باندې د دې دین په ګرانه شي نو بچنګ را دوی چې تاسو دې سروي کار کوي زمونږ مشر دی او یو وایي بیا رکھے گدار سلور کی جگہ سام نہ غی ہوا دو بیا جو مدار مرا بو جو لرم و تمام چیر دا اول بس ما سر جگہ شروع ہوتا تے بٹے کی جما ترم دے پر وقت تبلیغ تو
بس بیا راو بڑا بیر تانا کی رپو بکو او کے قدر راو بس زبردست راو دی بیا دشپیا را رپو کو پس را راضی نہ لو کہ بس رو ہوش ور نو بس اس کی طرح غری ما او کے قدر راو بس طول دل تک راضی یار زما پیسے ان تک او دی زتی مش ور اس مر تپو سو سو نش تے تپو سو مو جی ادا پیتی تا سنو جی وگی بابا او تا سو پیتی نی تے جو پاس ور گئی نہیں جی پیسے اثر کیوں تے ما تو پور والے دو مار دے بھی بند دو غٹی پیسے لے کے چلی بس بس نو نش او نہ لیا پیسے ختمی اس تاسو چې کوم کار وکړ تاسو به پیسې درکولې کړه او پیسې به راکولې خو چې موږ بار رې چې کوم دیو داسې لوکري سره د 200 ورته نو له 200 ورته کېږي کار کوي 300 روپے دا کتاب په تاسو غلط کې چې تاسو سره کوي او جی تزر وکړه ته یې والی بری بټه کې کار وکړ تاسو بچم پکې کار دی نو بچم پکې خو بچي سره لګیږي نو بچي او د دې عمر څو نه یو ساتل نه ښکاري ورې ورې نه دی باندې ته سکول یا د دالی مالی نه کوي نو بس دته ګور شو تعالی دوس خو ولې نه زروخ نه غوړ برای نو دی شو بس دی نو پکې پټه په میسو کې دی او تاریخ ته لګتا په نه جوړه کې دالی څه پرو نه جو بالکل نه جوړي کوي پرې دی مونږ نو هم خاډه له مونږ پرې دی او چې نو دا چې تاسو هغه دی بچو باندې لکه چې خبره ته راځي یا ته دکان له نه دی کېدل سره دوی جو برای شي دروازه ټکې کار نه لرو چې کوم کار نه کوي نو تاسو کار ول نه کوي رو دې په شروز لو خامو خا بس خبر وم د تکي ګندل به نه وم د تکي کار به مجبوري تاسو څه غوښته نه وته بس موږ به یو چې موږ سره امداد شو د دې غرانت نه خلاص شو نو د تکي خپل کورش تا کور مو هم خرڅ کو د قسم نه ډیر پاره وي په کور باندې غت لاسي دې چې موږ شو بیا د چې بیا را باندې راوړي اس کیس مګه پیسې پلاسي دي علاوالدین او نوښا مرګ خبر دا فورې دي وی بټه کې کار کوي مزدوران دي غریبانان دي او هر کار باندې دې بس صرف هغه روټه کیږي خو چې بیا په دې باندې کوم مسله راشي یا بیماری راشي یا اختر راشي یا داسې سغم خالي نور راشي هغه پیسې بیا دې بټې نه والا کار ولې او پاغي ولا په خوشاله ورکې ده چې هغه په دې پیسې ورړې او بیا دې مزدوري کوم ورکې او د دې مزدوري دا غي نه نشته کمرا او دا غي په وجه باندې د دې نن لکه خپل دې څنګه پاغي نه برابرې یو کړونه په وروړي هغه یې تنګي او سوا جبنو په دې کله ورته ګاری پور مثلا نذیره پارا بل کاله چارواکو تم دا پاس کوم او کوم چې مالدار خلک دي کوم چې بل سره امداد کول را خلک دي هغوی تم دا ریکوست کوم درخواست وته کوم چې څه چانه کیږي دې مرګور څه امداد وکړو او دغه بټه خبر نه پیو طریقې خلاص یا دغه بټه کې قدم پر چا دا خبر وکا چې مشرانو کې را د دې خلکو دا کار په مار کې ډېر رمن نه بای او دا غریبانا تاسو په دوا کې دي زمونږ هم دا کوشش ته چې چا دغه غریبې مسلې وي او را روان دي کو د الله تعالی لپاره په دې با زمونږ هم الله رضا شي تاسو الله رضا وي ډېر مننه کوم یو جهان مننه وسلام